د متلونو کیسې له خپل وطنه ګل وطنه کتاب څخه د کتاب لیکوال عبدالنافع همت، ویاند او چمتو کوونکی سعید لودین. متل دی وای نه به تل دا ناصر خان وي، نه به تل دا سره اوښان وي. وای چې د دوو خلکو پر یوه ټوټه مځکه سره دعوه سوه. په دې دوو کې د یوه سړي پلار ناصر خان نومېدی چې سوداګري یې کوله. د خورا ډېر اوښان هم درلودل. پر دې اوښانو به یې لیرې وطنو ته تجارتي مالونه وړل او راوړل چې په دې ډول یې خورا ډېرې پیسې پیدا کړې وې. د کلي سپین ږیرو او قومي مشرانو وویل چې ناصر خان ملامت دی او باید ځمکه غریب سړي ته ورکړي. خو د ناصر خان زوی نه منله، ول په محکمه کې به یې سره ګورو. د ناصر خان زوی قاضیانو ته بډې او رشوتونه ورکړل او په دې ډول یې د مځکې دعوه وګټله. غریب سړي چې دعوه بایلوله او بله هېڅ لار یې نه درلوده، د ناصر خان زوی ته یې وویل خیر اوس خو دې مځکه قبضه کړه، یو وخت به ما ته هم خدای ورځ راکړي، بیا به یې سره ګورو. تل خو به ستاسو زور او پیسې نه وي. نن که ته د پلار په پیسو او اوښانو نازېږې، خو خاني او پیسې تل نه وي. نه به تل دا ناصر خان وي، نه به تل دا سره اوښان وي. یادونه: دا متل په کندهار او جنوبي پښتونخوا کې ډیر ویل کیږي. کله چې یو څوک ډیر کبرجن وي او د عقل او قانون پر ځای له زوره کار اخلي، نو خلک دا متل وایي. د کتاب لیکوال وایي چې دا کیسه مې په 1990 شمسي کال له نامتو لیکوال، شاعر او ژورنالیست ښاغلي عصمت قانع څخه په کابل کې اورېدلې ده. ښاغلي قانع د زابل ولایت شاجوی ولسوالۍ د کلاخیل کلي اوسیدونکی دی چې اوس په کابل کې اوسیږي. څه شی ویلی دی؟ نه به تل دا ناصر خان وي، نه به تل دا سره اوښان وي.